سلامونه نیکی هیلې احترامات او امید ده چې روغ او جوړ خوشحاله اوسئ. د دسما وروسته بیا انټامی به هستولوټیکا دی په هغه ځایونو کې چې روغتیایي شرایط نه مراعت کېږي او یا هم نفوسو ګڼه زیات وي، په دې ډول ناروغي زیات لیدل کېږي. ظاهري شکل یا مورفولوژي، مونږه انټامی به هستولوټیکا دوه شکلونو باندې لیدلی شو، یو تروپوزیټ دی بل یې سیس دی. د امی پرازیت انتقال لاره یا ترانسمیشن چې دی، لومړی اورل پیکل روډ دی د خولې له لارې، دوهم چې دی انل اورل روډ دی چې د خولې او مقعد له لارې انتقالېدلی شي. امی په دریو طریقو سره تکثر کوي چې عبارت دی انسسټیشن دی، اکسیټیشن دی او ملټیپلیکیشن دی. د امی پرازیت کلینیکل پوینټنګ یا کلینیکي موندنه اکیوټ یا ہاتھ کې چې دی ڈسنٹری پیشنس دی، لوور ابڈومینل پین یا ڈسکمفورٹ دی، بدن لاندې تکلیف دی، بلوٹین لاس دی، معدې گاز دی، ٹینس میوس دی، د عضلاتو شخوالی دی. کرونیک یا مزمن، لومړی چې دی لوور گریڈ فیور یا کمه درجه تبه، دوهم چې دی اکیشنل ڈیار یا موقعی اسهال دی، دریم چې دی ویٹ لوس یا وزن ضایع کول، څلورم چې دی پټیګی یا استړتیا دی. ذکر ابسی دانه یا لیور ابسیسز، لومړی چې دی رایټ اپر کوانډرنټ پین دی، د ښې پورتنی کوانډرنټ دردونه، دوهم چې دی ویټ لوس وزن ضایع کول، دریم چې فیور پین تبه او درد ځیګر غټوالی. لابراتواري ټیسټ یا ډایګنوسټیک لابراتواري ټیسټ کې یادونه، د کولمو امیبیازز د تشخیص په موخه عموما د ناروغ تازه غایت مواد په مستقیم ډول تر لابراتواري معاینه لاندې کیږي. د کومیتیازو درې نمونې د درې ورځو په واټن اخیستل کېږي، خو په یاد مو وي چې معمولا د تروپوزیت او سیس شکل د لیدلو وړ وي. که چیرې مرضي نمونه ژر نیم ساعته پورې معاینه نه شي، تروپوزیت شکل یې ډېر له منځه ځي او کولی شو یوازې سیس شکل ولټوو. که چېرته ناروغ ملاریا ضد درمل او یا هم د میکروب ضد درمل اخیستی وي، نو باید نمونه وځنډول شي. لپاره د غایطه موادو معاینه چې دی، کوم دی اول چې دی ډایرکټ سلایټ اگزامینیشن باندې کولی شو، دوهم چې دی فارمر ایتر تکنیک دی، دریم چې دی فارمر ڈیٹرجنٹ سیڈیمینیشن دی، څلورم چې دی زنک سلفیر فلوټیشن تکنیک دی. ټیسټ لپاره ضروري لارښوونې، لومړی نمونه تازه باید اوسي ځکه چې د پرازیت حرکت ولیدل شي، دوهم نمونه باید ګرم ځای باندې کېښودل پکار دی ځکه چې په یخ ځای باندې ایښودلو له امله امیب حرکت ختمیږي، ځکه چې پیژندلو لپاره حرکت ضروري دی. کوشش وکړئ چې سلایډ باندې سلاین استعمال نه کړئ ځکه چې پی ایچ کمېدو له امله امی پژل کېږي. پرازیتونه په دوه ډوله دي، انتامیا هستولوټیکا او انتامیا بایکولی. باید تکنیشن ته په دې دواړو ترمنځ توپیر معلوم شي ځکه چې انتامیا بایکولی غیر مرضي، هستولوټیکا چې دی مرضي دی. دواړو باید تروپوزیټ چې دی وده کوونکي خوړونکي حمله کوونکي شکل دی. امیب سیس شکل چې دی منتن شکل یا پړاو دی، ګول او د لوړ انکساري پردې په واسطه په خرشي او ورته سیس دیوال ویل کېږي. د امیب درملنه یا تریټمنټ، لومړی میټرونازول دی، بل دی ایډوکوینول دی. د انتامی به هستولوټیکا له لارې کالونی سوي عموما د لیومینل یوې دوا لکه ډایلوکزینایټ پیوریټ د 500 ملي ګرامه په اندازه د ورځې درې ځله د خولې له لارې د لس ورځو لپاره. ایدوکینول یا ډای ایدو هایدروکزیکوین 500 ملي ګرام په اندازه د ورځې درې ځله د خولې له لارې د یوې ورځو لپاره. پارومامایسین 10 ملي ګرام پر کی جی خولې له لارې د ورځې په اعظمي ډول 3 ګرامه په درې دوزونو وویشتل شي، د خوړو وروسته د اوو ورځو لپاره وکارول شي.
د کولمو امیبیاز درملنه میترونیدازول 255 میلی ګرام د خولې لپاره د ورځې 15 ځلې د 21 ورځو لپاره. تینیدازول 2 ګرامه د خولې لپاره په خفیف حالت کې د ورځې 3 ځلې او په شدید حالت کې د ورځې 15 ځلې ورکول شو. پریوینشن یا وقایه: لومړی د جوش شوي اوبو څخه استفاده کول، دوهم د میوه او سبزیجاتو د خوړلو څخه مخکې وینځل، دریم لاسونه وینځل باید مراعات شي، څلورم د غذایي موادو ساتل مچانو څخه، د غایطه موادو ځای پر ځای کول په صحیح ډول سره، د اوبو ذخایرو محفوظ ساتل، د غایطه موادو څخه ناقلینو تشخیص او تداوي، د اوبو ذخایرو تصفیه کول د ایوډین په واسطه.